د افغانستان سیاسيونو سیاست ډیر عجیبه شکل لري. عمر داودزي سره تازه ولسمشر اشرف غني څه وکړل؟ عمر داودزي څوک ده او ولې اوس غني ته دومره مهم شخص شو؟ دلته په ویډیو کې له موږ سره وګورئ. عمر داودزي د ولسمشر اشرف غني تر ټولو سختدریځه مخالفینو څخه و. کله چې ولسمشریزې ټاکنې نږدې شوې نو عمر داودزي د اشرف غني د کمپاین مشر په توګه وټاکل شو. ځینو سرچینو زیاتوله چې کله عمر داودزي رئیس شو او کمپاین شروع شو مشخص خلک وګمارل شول او هر ورځ به د خپلو خپلوان او ملګري په دغه پروسه کې په لوړو بسونو ګمارل کېدل چې دغه کار په هغه وخت کې افغانان او د غني ملاتړي ورخطا کړل. نو بیا داسې ګنګوسې شوې چې عمر داودزي په لوی لاس غواړي چې غني ناکام کړي او انتخابات دویم پړاو ته لاړ شي او تر ډیره دا خبره رښتیا هم شوه. د رای اچونو په ورځو کې داودزي هیڅوک خپل دفتر ته نه ور پرېښودل او په میلیونونو پیسې په دغه پروسه کې ورکې شولې. باوجود د دغه کارونو عمر داودزي ته بیا لوړ بس ورکړل شو. اشرف غني د کمپاین مشر محمد عمر داودزي د سیمهیزو ارګانونو د خپلواکي ادارې د مشر په توګه ټاکل شوی ده. د هر سرچینو خبریال ویبپاڼې ته وویل چې عمر داودزي د ټاکنې په فرمان ولسمشر لاسلیک شوې. هغه ته یې په ار کې مبارکي وویله. عمر داودزي په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې د محمد اشرف غني د ټاکنیز ټیم کمپاین مشر و. عمر داودزي د افغانستان یوه سیاسي څیره ده چې په بیلابیلو ادارو کې کار کړی ده. نوموړي له 1455 لمریز کال نه تر 1480 کال پورې په اسلام آباد کې په یو ND نړیواله موسسه کې مرستیال مشر و. افغانستان ته د طالبانو له واکمنۍ وروسته راغلو او د حامد کرزي د حکومت پر مهال د ګڼو نورو سیاسیونو سره یو ځای په حکومت ورګډ شو. په 1482 کال کې د حامد کرزي د دفتر رئیس او وروسته په 1484 کال کې په ایران کې د افغانستان سفیر وټاکل شو. له یو کال سفارت وروسته بیرته کابل ته راستون شو او په 1485 کال بیا په کابل کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي د دفتر رئیس وټاکل شو. په کال 1490 کې د افغانستان او پاکستان اړیکې خرابې شوې. یو ځل بیا عمر داودزي د اړیکو د سمون په موخه په پاکستان کې د سفیر په توګه وګمارل شو. عمر داودزي له 2013 کال نه تر 2014 کال پورې د یو کال لپاره د افغانستان د کورنیو چارو د وزیر په توګه هم پاتې شوی ده. عمر داودزي په 1414 لمریز کال کې د کابل ولایت قره باغ ولسوالۍ کې زیږېدلی ده. درنو لیدونکو که چیرې تاسو د عمر داودزي څخه کومه خاطره لرئ نو له موږ سره حتما په کمنټ کې شریک کړئ او د اشرف غني که په دغه کار باندې خوښ یاست او یا نه یې خوښ له موږ سره په کمنټ کې حتما پرېږدئ. درنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه.